چې خلک خپل هیواد پرېږدي او نور هیوادونو ته ځي، هغه اصلي ریښې که چېرته موږ او تاسو په هغې باندې بحث وکړو، اصلي لاملونه د دغه کډوالۍ څه دي؟ مننه جناب سادا صاحب، تاسو ته او د تل نیوز تلویزیون ټولو قدرمن لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. مخکې دینه چې دغه د کړکېچ په رابطه باندې بحث وکړو، زه مناسبه ګڼم چې د مهاجرت په لاملونو باندې وغږېږو، چې یعنې کوم لاملونه دي چې د یو هیواد وګړي دې ته مجبوري تر څو لاړ شي درېمګړي هیواد ته او هلته پناه یوسي. د کډوالۍ په برخه کې دوه مهم لاملونه دي چې یو د فشار او بل د جلب. د په فشار کې بیا هغه لاملونه دي چې مثال موږ کولی شو یادونه تنه وکړو، ناامني ده، د استبدادي حکومتونه دي، اقتصادي ستونزې دي، بیکاري دي او همدارنګه د بشري حقوقو څخه سرغړونه ده. بدبختانه چې په افغانستان کې هم دغسې یو حالت شتون لري چې موږ په اوس وخت کې د ملي یووالي حکومت چې کله رامنځته شو، که تاسو دې ته توجه وکړئ، دې نه مخکې کوم لاملونه چې و مثال د ولسمشر کرزي په وخت کې هم مهاجرتونه په دې کچه کې نه وو لکه اوس چې دي. یعنی د مهاجرتونو کې زیاته ونډه بیکاري ده، ناامني ده، د دې تر څنګ استبدادي حکومتونه دي. که چېرته د اروپایي اتحادیې چې دا اوس کوم کړکېچ په رابطه باندې دوی راپورونه وخت ناوخته نشرئ، په دې کې زیاتره د اسیایي هیوادونو، افریقایي هیوادونو او همدارنګه د منځني ختیځ د هیوادونو نه وګړي ځي او هلته مهاجرتونه کوي، چې ښه بېلګه یې د سوریې په رابطه هم کولی شو یادونه وکړو. په سوریه کې هلته کورنۍ جګړې دي او اوس هم لا ادامه لري، زیاتره برخه د سوریې هیواد وګړي تشکیلې دي. تر څنګ بیا د عراق موضوع چې کله امریکایان د عراق نه ووتل نو هلته هم کورنۍ جګړې شدت وموند، او دې تر څنګ بیا داعش ته هم رامنځته شوه او یو بد حالت لاړه. افغانستان هم په درېمه کټګوري کې راځي چې د مهاجرت لویه برخه تشکیلوي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې په افغانستان کې کله چې د ملي یووالي حکومت رامنځته شولو، خلکو دا تمه لرله چې دا حکومت به نسبتا تیر حکومت ته ښه وي، او حداقل دوی به د امنیت په برخه کې، د اقتصاد په برخه کې او د دې تر څنګ هغه ستونزې چې په افغانستان کې دي د هغې دپاره به د حل لاره مومي. مګر بدبختانه چې تاسو ته بهتره معلومه ما دا ولیدل شول چې امنیت ورستر بلې خراب شو، داعش هم رامنځته شو، د دې تر څنګ بیکاري لا ډېره شوله. زموږ ځوانان تاسو ګورئ چې وخت ناوخته په سیندونو کې غرق کیږي، هغه اوس لا مخکې خو بلا ځوانان تلل بهرني مملکتونو ته، په خاص توګه اروپا ته، اوس لا کورنۍ هم خپل کورونه خرڅوي، دې تر څنګ قانونونه ځي. خلک تر دوی دغه یو نړیواله ستونزه شو، همدا اوس همدغه کډوالو څخه په لرې هېوادونو کې هغلته دوی سرته کوي، او دوی وایي چې دوی دومره امکانات نه لري چې دغه ټول کډوال هغلته دوی ځای پر ځای کړي. اما د بشري مرستو په برخه کې د اروپایي ټولنې کمیشنر او د سربستان لومړی وزیر بیا وایي چې د افغانستان، سوریه او عراق د کړکېچونه باید له سیاسي لارو څخه حل شي تر څو د کډوالۍ ستونزو ته د حل لاره پیدا شي. دغه سیاسي حل لارې ساس په نظر باندې د کومو برخو څخه دوی کولی شي دغه موضوعات ته د سیاسي حل لاره پیدا کړي؟ من جناب صدا صاحب، کله چې اروپایي اتحادیه غواړي له دغه کړکېچ نه ځان خلاص کړي، نو دوی باید د ملل متحد سازمان په وسیله باندې او نور هغه قدرت ابرقدرته مملکتونه چې دي په نړۍ باندې راج کوي، د هغې په وسیله باندې دوی باید د هغه مملکتونو کې چې ناامني ده، هغه مملکتونو کې چې استبدادي حکومتونه شتون لري، په هغه حکومتونو کې چې فقر بیکاري ده، یعنی دوی باید د هغې د حل لپاره هلې ځلې وکړي، نه د دې لپاره چې څرنګه موږ خپل دغه کډوال چې اروپایي هیوادونو ته راغلي دي د اروپا څخه بهر کوو، یا یو بل مملکت باندې چې هلته نسبتا جنګ حضور لري، یا اقتصادي ستونزې دي، او یا ناامني ده، یعنی په هغې باندې، یعنی دوی باید داسې ونه کړي چې مشخصا په یو مملکت باندې فشار وارد کړي. دوی کولی شي چې د پاره د حل لارې وګوري، کولی شي د امنیت برخه کې د افغانستان سره، د عراق سره، د سوریې سره همکاري وکړي، تر څنګ په هغه مملکتونو کې چې بیکاري ده، دوی کولی شي چې د اقتصاد برخه کې ورسره مرستې وکړي. یعنی هغه مرستې چې دوی هلته مثلا که یو مهاجر کله اروپا ته ځي، نو دې دپاره هلته دوی د کور دی او هغه استوګنځای دی، او دې تر څنګ هغه سل یورو چې ورته ورکول کېږي. یعنی که دا ټول مصارف سره دېره جمع کړي، دوی کولی شي چې یو مملکت سره هماغه پیسې د اول نه چې کله بیا مهاجرتونه رامنځته کېږي مرسته ورسره وکړي. د اقتصاد وخت کې دې مملکتونو سره چې د اقتصادي بحران سره مخامخ دي، امنیتي بحران سره، یعنی دوی د هېوادونو سره مرستې وکړي. دغه مهاجر چې دي ډېری اقتصادي مهاجر دي، او دوی څخه کولی شي په ډېر
کچر دوی څخه ډیر لوی استفاده وکولې شم دا هیواد بلې ساده سبې نه کومنګ د افغانستان مثال ورکو په افغانستان کې اوس چې کله د حکومت را مست شوې دي تاسو باور وکړئ چې دلته نامنی یو واش تر رسیدلې د دایښ پکې پیدا شوې دي دایښ تاسو د ننګرهار یعنی په ننګرهار کې وګورئ دایښ حضور حالت په سه حالت کې دی یعنی خلک دغه نامنی نو بل خصوص په اوس بیکاری دی یعنی ورو په کال په کال زمونږ ځوانان په انترون نه فارغېږي د بیکار دي یعنی دولت باید په هدا اقل د ځوانانو ته د کار په برخه کې توجه کوي او د تڅنګ بزه د کم مهاجرتونو چې د افغانستان څخه کېږي ځوانان چې ممکن یو ځای واغه کورنۍ چیزی یعنی د ټول په دغه کې مسولیت د ملي والی حکومت لري ځکه د امدی دی چې د امدی له بدبختی او لامل خلک زی پر د مملکتونو ته یره د ملي والی حکومت مسول غړم بل په زمين کې د کډوالو چارو وزارت د درسنګ د کارو مور اجتماعي وزارت چې د ځوانانو مهنيته واغسه چې باید عامه په هاوی تر سره کې په زمين کې هغه د هلارې د نور مملکتونو او چارو په یوه دونه دي د امریکا واغسه چې کول شي چې د هغه توجه جلب کړي په افغانستان ته یعنی د هغه خبرې د مرستي وغړي تر څو وکول شي د مناسب د هلارې ورته وګوري بله اوس کرا شو په ټوله کې د دغه ستونزه د پای ته رسیدو لپاره هم دا اوسم د افغانستان څخه په جوپې په ډالو ډالو ځوانان دي چې خپل هیواد پرېدي او نور هیوادونو ته او هغه ځای چې دوی ځان ته هدف ته کې باور وکړي ډېر کم خپل هدف ته کولای شي ورسیږي هغه هم معلومه نه ده چې هغه هیواد به دوی ومني و بنمني او بیرته به دوی راوستوي افغانستان ته ډېرې په اوبو کې غرخېږي د مایان خوراکي او یا هم د ګاونډي هیوادونو په بل خصوص د ایران په لاس ورځي هغه په سوریه کې د خپل ګټه باندې غلطه جنگوي او په غیبانې غلطه جګړې تر سره کوي څه ډول کولای شو په اوس کې د دغه ځوانانو چې دوی اوس چې افغانستان پرې دغه مخه مګو تاسو ونیسي مرنه ساده سه په پټولیزه توګه باندې د افغان کډوالو وضعیت ته لږ توجه کو نډیره بخوي ځکه موږ د درې ډوله کډوالي پرابطه باندې چې د افغانان په کې اوس واقع دی او د ایران مملکت د چالت هم وخت نه وخت زمونږ هغه ځوانان یا هغه کورنۍ چې زی ایران ته حالت وژل کیږي وشتل کیږي بندیان کیږي او د ترڅنګ تاسو مخکې هم یو ټکی ته اشاره وکړه وخت نه وخت راپورونه هم دکې چې افغانان د سوری په جګړه کې د پیسو په مقابل کې لګل کیږي یو دا موضوع ده بل موضوع د پاکستان د چکل په پاکستان کې یو اتحادیه هم لوشي یا کوم بده په خره مست شي نو بیا زوري د افغانانو نو بس یعنی دی بیا دستي په خپل عکس العمل خي وای چې افغان کډوال افغان مهاجرین چې هلته کړنه تیر کړي دي او بیا په زور سره وباسي بل اروپایي هیوادونو ته هغه ځوانان چې په اوس یعنی په بهتره تاسو ته معلومه ده دا نړیوال هم په دې باندې سترګې نشي پټولای چې خلاص زه بیرته تاسو ته ګرځم قدر من لیدونکو د کابل د تعلیم مرکز څخه د 1400 سرتیرو د فراغت غونډه تاسو لا تلونې څخه پښوندې بنګو